الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. بر محمد و آل محمد صلوات. گرمیه ده تو سے احساس ده مختصر رئیس و خدمت کی عرض کام در رسم ریز ده د مولا حسین علیه السلام په نامې د عظیم جلوس د سنا ویله د حسین نمبر خستله یقینا دې داسې یو اجر دی چې دا ټوله بندګان نشي ورکوي که ورکوي د بې خدای ورکوي. خو دعا ده کوو چې خدای مو ټولو ته د حسین مینې والا کوم متام ژړا دی خدای نه خدای مو ته خپل اجر نصیب وګرځولی کړي او حسین مو چې تاما وګرځولی کړي. مجالسو کې مو واورېدله د حسین اهدافونه چې عظیم هدف دی هغه طرف ته اشاره کوم. درې اسبابه د کربلا خیایش یو بیعت دی چې تفصیل نه بینام چې حسین د بیعت قضا وشوله. مولا حسین بیعت رد کړلو دی وجې نه رد کو چې بیعت یعنی ذلت هیهات من الذله د حسین او د حسین پیروکارو نه ذلت ور یاد سر ورکوای شم خو ذلیل زندگی نشم کار. نه نه یمو تاسې په کار دی جلوسو کې یو پیغام وي هیهات من الذله تکلیف به تیرو سختی به تیرو خو ذلت برداشت وای نشو کار. هر قسم تکلیفونه راشي اسلام د پاره دین د پاره هر تکلیف انسان په کار دی برداشت کی. دویم فیکٹر سبب د کربلا کوفی خطونه و چې اتمام حجت د پاره حسین وی رغللو خو څه وکړلو خلکو باوجه چې حسین ته علاجل سوري وکړلې خو مغوی بیا حسین پرېښلل. دریم سبب د کربلا چې خود مولا حسین بیان کړی دا نه چې ته یو مولانا بیان کړی وي او چې خپله طرفه ویلی وي او چې تجزیه کړی وي. خود امام حسین یی اريد ان امر بالمعروف وانهى عن المنکر الا ترون ان الحق لا يعمل به وان الباطل لا يتناهى عنه. دریم سبب د کربلا دغه دی چې مولا حسین یی چې زه به امر بالمعروف کوم خو مسلسل زه به نهی از منکر کوم مسلسل بکوم. که چیرې یزید حسین د بیعت تقاضا نه وی کړي که چیرې کوفې والا مکې ته حسین ته خطونه نه وی ارستولي بیا یا حسین قیام کولو لواجه د امر بالمعروف و نهی از منکر بیا یا حسین خاموشی نشوی اختراوالی. او دوستانو 61 هجره طولو نغوت معروف اغا خود مولا حسین علیه السلام به عنوان امام و د 61 هجره طولو نغوت منکر پخپل یزید علیه لعن والعذاب و تو خبر ہوتا مولا حسین علیه السلام به عنوان امام مسلمین امام المؤمنین به عنوان سید شباب اهل الجنه دا وظیفه ګڼله چې هغې زمانې یزید څه د ټولو منکراتو د ټولو جرایمو د ټولو ګناهانو جړ دی بنیاد دی. زه حسین خاموشي داسې یزید خلاف چه کوم وای جرم ګڼم. نن 1447 هجری دی د نن 1447 هجره د ټولو منکراتو د ټولو ګناهانو جړ هغه امریکا او اسرائیل دی هغه امریکا او اسرائیل دی و هغه مقابله کې بهترین مصداق د امر بالمعروف هغه مو مراجع اعظام بالخصوص رهبر معظم سید علی خامنه‌ای بزرگوار دی. زه خپل مجتهدینو نه دفاع خپل شرعي وظیفه ګڼم. مجتهدینو نه دفاع
در رهبر دفاع دا ایما شرعی وظیفه ده، دا د 12 حجت تاکید ده مو د پاره و اما الحوادث الواقعه فرجعوا فيها الى روات احادیثنا. آشیا و غیبت پردې ته زه لاړلم خو اندسې من نه یو پرېښلې، مراجع عظام ته فقهای عظام ته رجوع وکوئ. ځکه د رهبریت د عظمت و څه سید علي سیستاني بزرګوار هم فتوا ورکړله، مکارم شیرازي هم فتوا ورکړله که اسرائیل یا امریکا معمولی رهبر دی نږدې شوله بیا به میډل ایسټ دا نقشه دا شی نه وي. دا د سیستاني الفاظ دي، دا د مکارم شیرازي الفاظ دي. دیگه ما تاسو شیعو ته پکار دی، نن اهل سنت ها بیدار شوی دی، علمای اهل سنت ها بیدار شوی دی. دغه نظریه کې ډیپلوماټیک در نیوټرالیزم شکار مکیگا، خپل مجتهدینو نه خپل رهبر نه منو اندفاع کا دل یار حسین یار ده. پنځه 50,000 کسان اسرائیلو قتل کړل او زه اسرائیل مردباد نشم ویلی. وسه سره باغ یزید نه دی، د وخت یزید نه وایي چې مردباد، د وخت امریکې نه وایي چې مردباد. کم از کم د مردباد ټکی دا خو ویلی شي دا درس حسین در کړی دی چې وایه د خپلې زمانې یزید ته چې مردباد، وایه د خپلې زمانې حسین ته چې زنده‌باد. و دویمه نکته دا ذکر کوم، او تو رسارو او ځوانانو او سپینګیرو، میډیا دور دی، یلغار دور دی، ډېر څه به تاسې واوروئ. د هغوی شهید مزار کې ناستې وئ، تاسې د هغه خطبې اورېدلې دي، بدعتو خلاف، د شرک خلاف. که حسین ارمان پر کوئ شرک طرف ته لاړ نشوئ، که حسین ارمان پر کوئ بدعتو طرف ته لاړ نشوئ. او که بیا حسین ارمان پر کوئ هغه کسان چې المنجوس مسخرې وایي هغوی ته ما کینوئ، ما زنده‌باد نه ورته یایوئ. نن افسوس ده اما شیعه منبر نه المنظور خلاف خبری کیگی، حاج خلاف خبری کیگی، زهرازوی حسین ارمان کا پر کوئی، حاج واجب ده دفاعی و کوئی، المنز واجب ده دفاعی و کوئی. ویلی المنزه مخالفت کیگی. نن آغا شرعید چه امام صدیق خیلی دی، امام بکر المنزه ده پر خیلی دی، نن امو شیعو منبرو نواز وشتیگی چه تا خپلا کی داده، امام خپلا کی داده، شیعو که ننا چوه کی دی نوی یا بی حسین اکی دار خلی یا بی شپیگم امام خلی خپل جیب نا اکی دار نشر خستای ساغ سرا تی شیعو ترجمانی وکی سنن طول عالم اسلام ده آیم چکا شوک اشیاء منبر نه یل منزه توهین وکی اغش اشیاء تعلق نشته ده، اغش اشیاء تعلق نشته ده. شیعه مذهب که شرک حرام ده، شیعه مذهب که بدعت حرام ده، شیعه مذهب که خدای نلوه شده سجده نشکوه. الا ترونه
الا ترون ان الحق لا يعمل به وان الباطل لا يتناهى عنه. مولا حسین خپل شمنه عالمانو ته وویله، منبر والا ته وویله چې عالمانو و ملایانو او د منبر والاو ویلې حقونه عمل نه کېږي، خاموشي مې اختیار کړې دی، باطلو نه خلق نه ملي کوئ. زه به دغه عظیم اجتماع کی دا جمله درته وایم که 61 هجری صرف علیمان پسې دلی وی، زهرا زوی حسین چو نشو شهیدولی، نشو شهیدولی. هغې زمانې علماو خاموشي اختیار که. نن منبر دغه دپاره دی څه حق وویلی شي، باطلو خلاف خبرې وشي. که منبر دغو شیو دپاره راغللو المنځونه نشته، دا نشته، پلانکای نشته، ای تو څه عزاداري دی؟ ته خو وکې شربات اچکي، ته وکې اوبه اچکي، ته وکې مړۍ وخورې. زهرا زوی حسین 3